لوی سپیسلی خدای په نامه ګلالی او ماشومانو او ځوانانو السلام علیکم ډیر خوشاله یم چې نن می تاسو ته یوې پزره پورې کیسې راوړې ده زموږ د کیسه عنوان د زوګری د ورځې ډالۍ ده دا کتاب وینای کومار کازجو لیکلې ده او محب رحمان محب د درخت دانش کتابتون لپاره پښتو ته ژباړلې ده شګلالیو رازی چی کیسه پایل وکړو نازنین خپل مور ته وایي مورې خیر دی ماته یو بایسکل واخله که ماته بایسکل واخلی زه به ښوونځي ته له سوې وخته ورسیږم او په ازموینه کې به له هر چا ډېرې نمرې واخلم د هغې مور وویل سمه ده ګرانې زه به ستا د زوکړې په ورځ تا ته یو بایسکل واخلم خو د یوه کیشب لپاره له کومه ځایه بایسکل اخیستلی شم ته پوهیږي نازنین ګوري چې انسانان پر بایسکل د مرغانو په څیر چتک ځي خو هغې هیڅکله هم د کیشب لپاره جوړ شوی بایسکل نه و لیدلی خو په یقین سره چې و نازنین وویل زه به په ښوونځي کې له خپلو ملګرو څخه پوښتنه وکړم او زه به بیا درته ووایم نازنین د فواجهیل ته نژدې په کاچو کلی کې اوسېده هغه یوه زیارکشه کیشب وه هغې هیڅکله ښوونځی نه پرېښود خو هر وخت به ښوونځی ته ناوخته رسېدله ځکه ښوونځی له کور څخه ډېرې لیرې وو هر چا به ورته غږ کولو ورو کې کیشب ناوخته شوی د هیڅ چا نه خوښېدل چې نوم پرې کېښودل شي د نازنین هم نه خوښېدل نازنین غوښتل چې له خپلو ملګرو مخکې ښوونځي ته ورسیږي خو پیښې لنډې وې که هر څومره یې چټک ځغاستلی و بیا هم د انګلیسي درس ته ناوخته رسېدله له همدې امله یې په انګلیسي کې ښه نمرې هم نه اخیستلې نن هم ښوونځي ته ناوخته ورسېدله په دروازه کې یې پوښتنه وکړه ښوونکیه اجازه ده چې دننه درشم ټولګیوالو پرې وخندل دا خو وروکې کیشب دی ښوونکی په غوسه شو خو هغې ته یې ټولګۍ ته اجازه ورکړه د ټولګۍ په پای کې ښوونکی د نازنین ته وویل چې ودرېږي ښوونکی وویل نازنین ته تل ناوخته راځې ته پرون ناوخته راغلی او نن هم ناوخته راغلی که ټولګۍ ته پر وخت رانه شي تا ته به ټولګۍ ته د راتګ اجازه در نه کړل شي پوه شوې د نازنین په سترګو کې اوښکې راغلی خو زه خو قصدي ناوخته نه راځم زما کور جهیل ته سیرمه دی نو زه چې هر څومره هڅه وکړم چې پر وخت راشم نه شم کولی ښوونکیه زه څه کولی شم زما پیښې لندې دی زه غواړم چې پر وخت ښوونځي ته راشم او ښه سبق ووایم د نازنین ټولګۍ پر هغې وخندل ښوونکی هغوی ته وویل چې چپ شئ ښوونکی نازنین ته وویل نازنین ته رښتیا وایې خو کله چې ته ټولګۍ ته راځي ټولو ته مزاحمت کیږي نور راځه چې دا مسله له سرمعلم سره شریکه کړو نازنین خپل ښوونکی ودرلو هیله کوم دا مه کوه زما مور ژمنه راکړي چې زما د زوکړې پر ورځ به ماته بایسکل واخلي بیا به زه وکړی شم چې ښوونځی ته پر وخت راشم لوی پیښې پوښتنه وکړه خو نازنین ستا د زوکړې ورځ څه مهال ده نازنین نه پوهېده چې څه وخت دی د زوکړې ورځ ده نو لږ څه ودرېده ښوونکی د دیوال خواته شو هغې جنتري وکتله ویې ویل نازنین ستا د زوکړې ورځ سبا ده نازنین په خوشحالۍ سره ویې ویل ښوونکی په رښتیا سبا ده شاید مور مې هیر کړی وی نازنین خپل ټولګۍ ته مخ واوړلو خو زما مور نه پوهیږي چې له کومه ځایه د کیشب لپاره بایسکل واخلي ستاسو څخه کوم یو پوهیږي
حتی شوونکی هم په دې نه پوهېدلو چې له کومه ځایه کیشب ته بایسکل واخلي. هغې وویل، نازنین، ځکه چې ستا د زوکړې ورځ سبا ده، موږ به هڅه وکړو چې د بایسکل د اخیستلو ځای ومومو او بیا به ستا کور ته درشو او مور ته به دې ووایو. سبا ته له یاده ونه باسي چې له سیلروتي سره مو هرکلی وکړي، سمه ده؟ سیلروتي یو دل خواږه دی. نازنین له دې پلان څخه ډېره خوښه شوه. هغې غوښتل چې ژر تر ژره کور ته ورسیږي، خپلې مور ته د بلې ورځې لپاره نه شوې تم کېدلی چې ټول ټولګیوال به یې کور ته راځي. نازنین له دروازې غږ وکړ، مورې، سبا زما د زوکړې ورځ ده، ټول ټولګیوال مې کور ته راځي. مورې په پخلنځی کې سیل روټۍ پخول. مورې له کوره بهر راووته چې د خپلې هرکلی وکړي. هو، ستا د زوکړې ورځ مې دې په یاد وه، خو داسې معلومیږي چې زما د لور له یاده وتلی وی. نازنین وویل، نو زما بایسکل به دې هر عمرو موندلی وی. مورې په خپګان کې ناسته. ما له نورو څخه پوښتنه وکړه چې له کومه ځایه ستا لپاره د کیشب بایسکل راونیسم، خو هیڅوک هم نه پوهیږي. زه نه پوهیږم چې له کومه ځایه یو ومومم، خو موږ به خپله هڅه کوو، موږ به یې یوه ورځ پیدا کړو. نازنین خپه نه وه. زما شوونکی وویل چې هغه به موږ سره مرسته وکړي. اندېښنه مه کوه مورې. بیا نازنین او مورې د بلې ورځې لپاره سیل روټۍ، مالپوا او نور خواږه پاخه کړل. بله ورځ سهار وختې د نازنین مور هغې ته د زیږیدنې ورځې مبارکي وویله. نازنین جهیل ته ولاړه او حمام یې وکړ. هغې په جهیل کې ځینې هیلۍ ولیدلې. هغوی هم دې ته مبارکي وویله. یوې هیلۍ نازنین ته زلانده ملغلړه وکړه. نازنین له هغوی مننه وکړه او هغو ته یې د بایسکل په هکله وویل. هیلۍ حیرانه شوې او ویې پوښتل، په رښتیا سره کولی شي د کیشب بایسکل ومومي؟ کله چې نازنین کور ته ورسېدله، ټولګیوالې کور ته رسېدلی وو او ټولو چکچکې وهلې او ویلې، د زوکړې ورځ دې مبارک. مورې نازنین او د هغې ملګرو ته لوشې ورکړل چې څه پکې وخوري. له خوړلو مخکې د نازنین شوونکې وویل، لومړی باید نازنین ته د هغې د زیږیدنې ورځې ډالۍ ورکړو. د نازنین ټولګیوالو هغې ته یو سرپټې ډالۍ ورکړه چې په سره پټۍ راتړلې وه. نازنین نه پوهېده چې دننه به څه وایي. هغې داسې فکر وکړ، شاید د خوږو او نازکو بکس به وي. د نازنین شوونکې وویل، موږ د بایسکل په لته کې په خارا ښار ته ولاړلو، خو پیدا مو نه کړ. په پای کې دا هغه څه دی چې موږ راوړی. نازنین بکس پرانیستلو. په بکس کې هغه څه وو چې نازنین یې فکر هم نه کولو. یوه جوړه بوت او تایرونه وو. تا اوس دا په پښو کولی شي چې ښوونځی ته پر وخت ورسیږي. ټولګیوالو یې چیغې وکړې، هورې! د نازنین سترګې له اوښکو ډک شوې. زه له ټولو ټولګیوالو او ښوونکي مننه کوم چې ماته یې دا تایر لرونکي بوټونه راوړې. زه به تل ښوونځی ته پر وخت ورسیږم. زه به راتلونکو آزماینو کې ډېرې ښې نمرې واخلم. ټولو چکچکې ورکې. د نازنین مور هم خوشحاله وه. هغې وویل، شاید د زوکرې په بله ورځ کې نازنین ته کمپیوټر واخلم. ټولو د خواږو خوړلو باندې پیل وکړ. نازنین خپلې نوې بوت واخیستل او د بلې ورځې لپاره یې خیالونه پیل کړ. ښه ګلالیو، دا قصه په همدې ځای پای ته رسیږي. خدای دې وکړي چې دا لنډې قصې مو د خوشي ور ګرځېدلی وي. موږ د درخت دانش کتابتون کې ډېرې په زړه پورې کتابونه او کیسې ستاسو لپاره لرو. تاسو کولی شئ چې
www.ddl.af ته ولاړ شي او داسې په زړه پورې قصې هلته ولولي، واوري او ډاونلوډ وکي. تر بل ورځ او یوې بلې کیسې، د خدای په امان.